ها بسم الله الرحمن الرحیم. راځو پر یقینن سټیټس بولو. هوکس او سټیټس صحیح ده. او دا پر یک ډیره مهمه موضوع ده. اوس چې کوم ډسکرپشن تاسو در کوم په دې به شاید تاسو پوه نه شئ، خو دې نه پس چې کوم زه عملي کار کوم هغه نه پس به تاسو ته پته لګي چې سټیټ څه شی دی او د هغه استعمال څه شی دی. صحیح ده. نو دلته دوی وایي چې in React a state is a built-in object used to manage and store data that can change over the lifetime of a component. It allows React components to respond dynamically to user inputs, actions, or other changes in the application. نو دا سټیټ چې دا تیار جوړ یو ابجیکټ دی پر یک کې راځي. د دې کار سوي چې دا ډیټا سٹور کوي او دغه ډیټا چې د یوزر لخوا نه ډینامیکلی چینج کېدلی هم شي او هغه وخت چینج کېدلی شي چې کله یوزر انپوټ کې شی ورکړي یا یو خاص ایونت کال کېږي یا یو خاص اکشن سره رسیږي. Using state in functional components with use state hook. دا چې کله تاسو په فنکشن کې استعمالوي مطلب دا دی چې تاسو به دا یوز سټیټ چې د څه استعمالوي فنکشنل کمپوننټس سره استعمالوي. ګوره ریاکټ کې موږ سره چې د دوه رقمه کمپوننټس موجود دي، یو کلاس بیس کمپوننټس دي یو فنکشنل کمپوننټس دي. ما تاسو ته انټروډکشن کې ویلو کلاس بیس کمپوننټس و څوک نه استعمالي ځکه دغه مشکلات نه او دغه استعمال لږ زره سخت شي دی، کمپلیکیټډ دی، لږ زره جنجال زیات دی. نو کله نه چې فنکشنل کمپوننټس راغلي کلاس مکمل سکپ شوی دی، ټول چې استعمالي ځکه دا ډیر اسانه دی او ډیر ساده دی. نو دوی وایي چې یوز سټیټ به چېرته استعمالوي؟ دا په فنکشنل کمپوننټس کې استعمالوي، په کلاس کې به تاسو نه استعمالوي. نو دلته وایي چې ریاکټ فنکشنل کمپوننټس یوز د یوز سټیټ هوک ټو منیج سټیټس. دا فنکشنل کمپوننټ چې دی دا یوز سټیټ په دې خاطر استعمالوي تر څو څه وکړي دا د ایلیمنټس یا زمونږ دا کوم کمپوننټ چې د دوه دا چې کوم په دې کې ایلیمنټس موجود د هغه سټیټس پرې کنټرول کړي. دا څه معنی په دې به تاسو پوهیږئ. اوس موضوع دا چې what is hook in React. نو دوی وایي چې a hook is a special function in React that allows developers to use React features such as state and life cycle methods in functional components. Hooks makes it possible to manage component state, respond to life cycle events, and access other React functionalities without relying on class components. نو هوکس چې دا په ریاکټ کې یو فنکشن دی د دې خاطر استعمالېږي تر څو موږ څه استفاده وکړو؟ سټیټ نه استفاده وکړو. او دا چې دی تر څو چې موږ سره هوک نه وي موجود موږ فنکشنل کمپوننټ کې سټیټس نشو اپډیټ کولی. د هغه لپاره بیا موږ مجبور یو څه وکړو کلاس ته ورشو. خو د دې له خاطر چې د کلاس نه خلاص شو نو موږ فنکشنل کې څه استعمالوو؟ هوکس استعمالوو. Why we use hooks? Hooks ول استعمالوو. Simplified code. Hooks eliminate the need for class components. ګوره هوک چې کله رامنځته شو نو کلاس کمپوننټ بیخي پاتې شو. دې نه مخکې کلاس کمپوننټ فنکشنل دواړه استعمالېدو، خو چې کله به د سټیټ حالت راځي نو به په فنکشن کې کار نه کوو. د هغه لپاره موږ مجبور چې کلاس ته موو شو. خو چې کله موږ سره هوکس راغلل نو کلاس کمپوننټ څه شو؟ مکمل پاتې شو. د هغه نه دا اوس کوم کارونه چې موږ هلته کولو شو هغه موږ په فنکشن کې کولو شو، خو د هوک له لارې نه. Making code more concise and easier to read. کوډونه ډیر ساده کوي، اسانه کوي چې په اسانۍ سره ولوستل شي. Reusable logics. Hooks enable you to reuse stateful logic between components using custom hooks. مطلب دا دی چې کوم لاجیک تاسو استعمالوي یا چې کله تاسو سټیټ اپډیټ کوئ نو د هغه لپاره تاسو کولی شئ څه وکړئ؟ ریوزیبل لاجکس ولیکئ چې بار بار له هغه نه استفاده وشي. او improve functional components. Functional components can now handle state and side effects just like class components. ګوره دغه خصوصیت پخوا په کلاس کمپوننټ کې و. مونږ نشو کولی چې فنکشن کې دا سټیټس چې کړو اپډیټ کړو، او چې کله هوکس راغی نو د هغه د راتلو سره سم موږ اوس کولی شو هغه کارونه په فنکشن کې وکړو. کلاس کمپوننټ چې دی هغه موږ مکمل سکپ کړی دی. No this keyword. Hooks remove the complexity of this bindings often encountered in class components. نو عموما چې موږ کله کلاس کې کار کول والته چې کله دغه خپل پراپرټیز او میترز کار کوي نو د دس نه موږ استفاده کولو. نو چې هلته موږ سره موضوع ختمه شو نو د دس کیورډ استعمال هم ختم شو، نو ډایرکټ موږ فنکشن کې د دې نه کار اخلو. کوم موږ سره هوکس دي؟ کامنلی یوز بیلټ ان هوکس چې دي موږ سره یوز سټیټ دی، یوز افیکټ دی، یوز کنټیکسټ دی، یوز ریف دی او یوز ریډیوسر دی. په دې کې نن کلاس کې موږ صرف سټیټ ګورو، یوز سټیټ، او نور بیا چې دی له خیر سره مخکې کلاسونو کې ګورو او بیا پرې کار کوو. رولز اف هوکس. اوس د هوکس د استعمال هغه کوم قوانین دي. only call hooks at the top level. هوکس به همیشه په ټاپ لیول مطلب په فنکشنل د کمپوننټ کې دننه تاسو کار کوئ. So do not call hooks inside loops, conditions
or nested functions. Always call them at the top level of the components or custom hooks. موضوع دا ده چې تاسو هوکس په لوپس کې دننه کنډیشنز کې دننه دې شیانو کې نشئ استعمالولی. تاسو چې کله هم هوکس استعمالوئ دا تاسو په ټاپ لیول چېرته ټاپ لیول کې نو هلته ویل چې ټاپ لیول اف د کمپوننټ اور کسټم هوکس د کمپوننټ په ټاپ برخه کې به تاسو د دې نه استفاده کوئ. On the call hooks in react function او call hooks چې کله هم تاسو څه کوئ کال کوئ چېرته به کال کوئ په دې react component کې دننه به کال کوئ دې نه به باندې نه کال کوئ. Use hooks within functional components or custom hooks not outside. دا په فانکشنل کمپوننټ کې دننه تاسو استعمالوئ د دې نه به د باندې دا نه استعمالوئ. موضوع باندې پوه شوئ. دلته بله موضوع هم شته موږ سره خو د هغه نه مخکې چې دا زه بیا ځینې عملي کارونه تاسو ته وکړم تر څو تاسو پوه شئ چې دا دونه خبرې مه وکړئ دا د څه لپاره مه وکړئ د دې موږ سره هدف څه ده. بس د هغه نه بیا راځو او د هوکس چې موږ د یوز سټیټ چې کوم هوک دی او د هغه چې کوم استعمال دی او سټرکچر دی په هغه بله سره خبرې کوو. نو زه راغلم خپل ایډیټر ته ټرمینل مې خلاص کو هر څه مې کلیر کو سی ډي او راځم ورته وایم چې موږ سره مای بن اپ ته داخل شه انټر کوم بیا لیکم چې بن ډف نو موږ سره به دا څه شي ران بشي. سناریو له دې نه شروع کېږي چې موږ به یو بټن جوړوو او چې کله پر دغه بټن به کلیک کوو نو موږ سره به یو نمبر انکریمنټ کېږي. عموما چې کله تاسو ریاکټ زده کوئ لومړنی مثال د سټیټ او د هوک سره همدا دی په هر چېرته چې تاسو دی تاسو که لومړی وي ټایم انسټال کړو که ستاسو پام شي یو بټن یو انکریمنټ بټن دا و چې کله به پر بټن کلیک کوو نو به تاسو څه کېدو انکریمنټ کېدو. نو موږ به هغه سیسټم جوړوو خو موږ یې څنګه جوړوو جاوا سکرپټ په ذهن کې ساتو جوړوئ. نو زه راځم دلته خپل ایډیټر ته او په ایډیټر کې راځم دلته مای بن ایپ ته په دې کې راځم اساسي ته په اساسي کې داسې چې کمپوننټس موږ جوړ کړي نو دې ټول شیانو ته ضرورت نشته ډېر شیان زه دې نه ډیلیټ کوم. نو دا ټول مې انتخاب کو مین ته لرې کوم ایون هینډل پکار نه ډیټا نه ده پکار کارډ بټن دا شیان دي پکار نو دې نه دا چې کوم زه لرې کوم. بس موږ سره اپ پاتې شو مین پاتې شو. رائټ کلیک کوم یو نیو کمپوننټ اخلم لیکم چې کاونټر ډاټ جی اس ایکس دا مې ولیکم په دې کې زموږ سی اس ایس هم پکارېږي نو راځم لیکم چې کاونټر ډاټ سی اس ایس او دلته اپ ته راځم په اپ کې موږ ټیسټ راوړی دی ټیسټ زموږ نه دی پکار دا فانکشنې مانکشنې ټولې ختموم ورته هم دلته موږ سره راغلی دی اوس کاونټر دی نو دا نه لرې کا ولیکه چې کاونټر حالا خو مطلب دغه نه دی ډیفاین کړی کمپوننټس نو لازم لیکم چې کانسټ او بیا لیکم چې کاونټر نو راځم بس دا ورچوم راځم ایکسپورټ ډیفالټ او په ډیفالټ وټم چې کاونټر موږ سره کمپوننټ ډیفاین شو. اوس راځم لیکم چې کاونټر او چې کله انټر کوم خپله بل ته موږ سره امپورټ شي او بس دا کلوز کوم. لکه ما تاسو ویل په دې کې موږ ډېر څه نه کوو بس راځم لیکم چې ریټرن او ریټرن نه وروسته راځم په دې کې یو دف اخلم او په دغه دف کې به موږ سره دوه شیان وي نو دف مې واخیستو او دوه شیان څه دي یو موږ سره چې دا بټن ده چې په دې ځای کې کلیک کوم دا موږ سره انکریمنټینګ کوي انکریمنټ صحیح دی ها دا به انکریمنټ کوي چې به انکریمنټ کوي دلته موږ سره ایچ ون وي په ایچ ون کې به موږ سره دا ویلیو انکریمنټ کېږي. دلته راځم کلاس هم ورته ورکوم کلاس نیم ورته ورکړئ او لیکم چې کاونټر راځم خپل سی اس ایس دلته امپورټ کوم نو ورته وایم چې موږ سره امپورټ کا چې امپورټ کا موږ سره کاونټر ډاټ سی اس ایس فایل دا به ته امپورټ کړي او سی اس ایس فایل ته راځم ورته موږ سره کاونټر کلاس دی دا به تر راواله په دې کې بس وکړي د دې چې کوم موږ سره ویډ دی 100% او د دې چې کوم موږ سره هایټ دی 100% او د دې چې کوم موږ سره ډسپلی د فلیکس او بل چې د موږ سره فلیکس ډایرکشن چې د کالم او جسټیفای کنټینټ سنټر الاین آیټمز هم سنټر راځو دا موږ سره د رقم ته راشي. خیر ما چې شیان وختي هغه څه موږ سره رانغی نو زه راځم دا چې کوم موږ سره 100% لیکلی دا زه 100 ویو ایچ کوم ځکه پرسنټیج خو هغه هغه چې پیرنټ ویډیو لري زموږ پیرنټ نشته دی نو دا به دلته موږ سره راشي. راتلو نو وروسته راځم صفحه زموږ هم دومره ده نو لږ سیسټم برابرم ورته هم په دې کاونټر کې دننه چې دا کوم موږ سره ایچ ون دی دا به راوالی دی چې کوم موږ سره فنټ سایز دی هغه به کړی 3 ای ام نه بلکې 4 ای ام نو دا موږ سره غټ شي. او راځم ورته هم دا چې کوم بټن ده موږ سره په دې کاونټر کې دننه دا به راوالی د دې چې کوم بیکګراونډ کلر دی او بیکګراونډ کلر ته ورکوم دا موږ سره تیل کې او کلر چې دی هغه به موږ سره وایټ کړي. راځم ورته هم چې پیډنګ ټاپ او باټم نه بلس پکسله ورکړي او د دې چې کوم موږ سره لیفټ ټو رایټ دی هغه به کړي 100 پکسله بارډر به دې چې دی موږ سره 0 کړي او فنټ ویټ چې دی هغه به موږ سره بولډ کړي دا به رقم راشي. فنټ سایز لږ دا ډېر هم لیکم چې فنټ سایز نو 2 ای ام ورته لیکم چې دا موږ سره غټ شي او تر راځم لیکم چې کرسر پوینټر شي
نو چې کله په دې راځم چې موږ ته د بټن د کلیک کولو هغه فیلینګ راشي. صحیح شو؟ اوس زمونږ کار څه دی؟ بس هیڅ نور زمونږ نه دی په کار، اپ هم نه دی په کار، بس زمونږ ټول کار په دې کې دی. اوس به داسې یو کار زه کوم چې کله زه پر دې بټن کلیک کوم دلته ویلیو څه شي موږ سره انکریمنټ شي. نو دلته به زه یو فنکشن جوړوم، لکه دې لیکم چې فنکشن، او فنکشن ته راځم څه لیکم هینډل کلیک، به دلته راځم دننه، او دلته راتلو نه وروسته څه کوم زه ورته وایم چې کله چې په دې بټن کلیک کوم او دا موږ سره څه کېږي کال کېږي، نو ته به داسې کار وکړې چې دلته به موږ سره یو ویلیو انکریمنټ کړي. نو بای ډیفالټ به دلته زه یو ویریبل والم لیټ کاونټر په نوم باندې، او دې کې به زه 0 ور واچوم، او دلته به زه راشم ورته دا کاونټر به راوالې څه به کړې پلس به کړي، نو یو ویل به پکې اضافه شي که نه، او دلته به څه وکړم دا به لرې کړم، او په دې ځای کې به موږ سره دا کاونټر راشي. صحیح شو که نه؟ نو به دلته زه کلیک کوم، دلته راځم لیکم چې ان کلیک، نو لیکم چې ان کلیک، نو چې کله ان کلیک لیکم نو موږ سره به کوم فنکشن کال کېږي هینډل کلیک، دا به کال کېږي او ډایرکټ به په دې کې موږ سره ویلیو راځي او اپډیټ کېږي، دلته به موږ سره شو کېږي. نو اوس که چېرته زه راشم او دلته وګورو موږ سره فی الحال څه نه ښکاري، راځم F12 کلیک کوم، ګورو مسله څه کې ده. کنسول ته راځو، نو کنسول ماته وایي چې کاونټر از ناٹ ډیفاینډ، کاونټر یې موږ سره ډیفاینډ نه دی. نو لیټ کاونټر موږ دلته راخیستی، کاونټر ما غلط لیکلی دی، نو کاونټر به ورته ولیکو. اوس صحیح شو، راځم سفر لوډ کوو، نو ایرر ختم شو. اوس ګوره چې کله کلیک کوم کار نه کوي. که چېرې زه راشم دا کاونټر څه کې واچوم کنسول کې واچوم، لکه زه راځم کنسول ډاټ لوګ په دې کې ورته چې موږ سره کاونټر شو کا. اوس راځم دلته سفر لوډ دی، موږ سره کلیک کوم، نو ګوره کار کوي خو ویلیو موږ سره نه اپډیټ کېږي. اکارډنګ ټو د جاوا سکرپټ زموږ لاجک صحیح دی، خو د ریاکټ له لحاظه دا لاجک موږ سره کار نه کوي. اصلي ستونزه موږ سره همدغه وه په دغه فیسبوک چې کله دا مسله جوړه شوه. ګوره ریاکټ وایي داسې یو سیستم باید موجود وي چې سبا ته ته یو ځای کې چینجز راوړې په دې ویب سایټ کې په مختلفو ځایونو کې دا ویریبل څه شي اپډیټ شي. نو داسې خو نشي کېدای چې ته هم دا یو ویریبل جوړ کړل د کال کړی د کله په دې بټن دلته کلیک کړې نو تا سره به همدا اپډیټ کېږي. دا کېدای شي بله صفحه کې تا استعمال کړې، بل ځای کې استعمال کړې، بل ځای کې. نو دلته پکار ده چې یو ځل دا سټیټ اپډیټ شو، اوورال ستا په ویب سایټ کې چېرته هم دا استعمال شوی د ټولو ځایونو کې باید دا سټیټ څه شي اپډیټ شي. نو د دې له خاطره ستاسو سره دا سیستم کار نه کوي. نو اوس موږ په دې کار کوو چې دا به موږ استعمالوو څنګه؟ نو د هغه لپاره به موږ یو سټیټ استعمالوو. څه به استعمالوو؟ سټیټ. د یوز سټیټ په نوم باندې دې ته هوک ویل کېږي. څه ویل کېږي؟ هوک. دلته به تاسو راشئ، مثال زه به دا فی الحال غاړې ته پرېږدم، دا فی الحال پرېږده تاسو، دا کنسول به زه بند کړم. دلته راځم موږ څه کوو کنسول ډاټ لوګ کې راځم ورته لیکم چې یوز او بیا لیکم چې سټیټ، چې انټر یې کړم نو دلته یوز سټیټ راغی او بره ګورم موږ سره څه شو امپورټ شو. څنګه امپورټ شو؟ نو څنګه چې موږ سره ساده ماډیول موږ امپورټ کو په هغه طریقې سره امپورټ شو. اوس که چېرې زه راشم کنسول ته او دا چې کوم یوز سټیټ ده دا موږ سره فنکشن دی، ښه ځکه ما تاسو ویل دا موږ سره بلډن فنکشن دی. اوس که چېرته زه راشم هلته سفر لوډ کړم او تاسو یو ځل یې وګورئ نو په دې ځای کې تاسو ګورئ موږ سره څه دی یو اری غوندې ده، اری ده که نه؟ او په دې اری کې موږ سره دوه ویلیوز دي، په 0 انډکس موږ سره انډیفاینډ دی، په 1 انډکس موږ سره فنکشن دی. نو دا یوز سټیټ فنکشن چې کله تاسو کار کوئ دا تاسو ته یو اری درکوي، او په دغه اری کې تاسو سره دوه شیانه دي، یو انډیفاینډ دی او بل چې دی موږ سره فنکشن دی. ښه دغه انډیفاینډ او فنکشن څه شی دي؟ ګوره که چېرته زه راشم په دې یوز سټیټ کې دلته یو پارامیټر ارګومنټ پاس کړم، مثال ته ما 0 ورکړو، صحیح شو؟ او اوس زه راشم، اوس که چېرته راشم نو تاسو وګورئ د انډیفاینډ پر ځای څه راغی 0 راغی، او فنکشن خو موږ سره الریډي فنکشن دی. خبره پوه شوې؟ اوس دا یو اری ده. دې نه چې زه کله ډیټا راوباسم نو څه نه به استفاده کوو؟ د سټرکچرینګ نه به استفاده کوو. دې کې خو ډېره ډیټا نشته، خو دوه شیانه دي میپ باندې شی کوئ چې کله تاسو سره ویډیو زیات وي نو باید تاسو میپ استعمالوئ. دې خو به دوه خبرې دي، یو چې دی موږ سره انډیفاینډ و دا ویریبل دی، دا انډیفاینډ چې دی، او دا بل موږ سره څه دی فنکشن دی. نو دې نه چې کله موږ ډیټا راوباسو دا به موږ ډسټرکټ کوو. نو ډسټرکټ لپاره زه راځم لیکم چې کانسټ، څه لیکو کانسټ، او بیا د اری شکل اچوم. نو دلته لیکم چې کاونټر، دا څه شو موږ سره ویریبل شو. موږ ویلو چې ویری نه ویریو باسو ویریبل داخلو کنه، او بیا دلته راځم څه لیکم اپډیټ کاونټر لیکم، دا موږ سره څه شو فنکشن شو، او بیا لیکم چې مساوي، او مساوي کې راځم ورته موږ سره څه دی یوز سټیټ دی. نو دا وراشم دا واده هم دې طریقې سره. اوس دا ایرر په دې راګي دا کاونټر موږ الریډي دلته مخکې څه کړی دی ډیفاین کړی دی. نو زه به داسې کار وکړم چې دا برخه به دې نه کمنټ کړم، صحیح شو؟ او دلته دا برخه هم دې نه فی الحال لرې کوم چې تاسو ته معلومات وشي، او دلته دا فنکشن هم باید دې نه لرې کړم، بیا موږ ته څه راکوي ایرر راکوي. دا ما دې نه ختم کړو. زموږ فی الحال ټوله خبره دې کې ده.
نو اوس چې ما دې رقم ته وکړو نو خو دا جدا ویریبل شو، موږ سره دا جدا فنکشن شو. زه کولی شم چې اوس راشم ولیکم کنسول ډاټ لوګ په دې کې موږ ته څه وښیه کاونټر وښیه، کولی شم که نه. اوس که زه راشم نو موږ ته به څه راځي انډیفاینډ راځي، ایرر نه دی ښه انډیفاینډ دی، سفر لوډ کې انډیفاینډ راځي. اوس چې ویریبل کې ویلیو نه وي څه وي انډیفاینډ وي که نه. او چې کله زه راشم ګوره په دې یوز سټیټ کې یو څه پاس کړم اوس راشم نو ګوره 0 راځي، که زه پکې 15 پاس کوم نو 15 راځي. به خبره پوه شوې. اوس به زه تاسو بېرته بیسم سلیکټ دلته به لږ زه دا موضوع تاسو ته تشریح کوم. نو دلته موږ سره دا څه دی، دا موږ یو سټیټ راواخیستو هغه موږ ډسټرکټ کړو، په دې کې موږ سره دا ویریبل دا فنکشن دی. نو دلته دوی وایي چې دا موږ سره چې دی دا سټیټ ویریبل دی، د کرنټ سټیټ ویلیو. اوس مهال چې په دې ویریبل کې کوم ویلیو ده هغه تاسو په دې کې شو کېږي. دا چې دی موږ سره دا ا فنکشن دیټ اپډیټ سټیټ ویریبل. دغه ویریبل کې چې کله ویلیو موږ اپډیټ کوو د چا نه استفاده کوو، د دې فنکشن نه استفاده کوو. موضوع پوه شئ، ډایرکټ به اوس موږ ویریبل نه اپډیټ کوو، موږ به د دې فنکشن له لارې نه دا ویریبل اپډیټ کولی شو. او دا بیا چې دی دا د انیشیل ویلیو اف سټیټ، دا هغه انیشیل موږ وایو چې انیشیلایزیشن که نه، چې کله ویریبل ډیکلیئر کړي بیا ویلیو ورواچي د څه ویل کېږي انیشیلایزیشن. دا همدغه معنا لري. داسې فکر وکړه دا کاونټر تا ډیفاین کړو په دې کې تا 0 ورواچو، ختمه خبره. وروسته که ویلیو بدلې بیا به د اپډیټ کاونټر فنکشن نه استفاده کوي، دې نه غیر بیا تاسو نشئ کولی دې ویلیو څه کړئ چینج کړئ. موضوع باندې پوه شوې؟ بس دا عمره کنسپټ ده. اوس بېرته راځو مدې وګورو. اوس ګورئ دا ویریبل شو، دا انیشیل شو. ګوره د دې او د دې اړیکه داسې ده لکه موږ چې ولیکو چې لیټ او لیکو چې ا او په دې کې واچوم 0، بس دغسې معنا لري. وروسته که موږ دا اپډیټ کوو نو موږ څه کوو عام جاوا سکرپټ کې لیکو چې اس پلس دې رقم ته ته په ریاکټ کې نشي کولی. د دې د اپډیټ لپاره به ته څه کوې، ته به دا اپډیټ کاونټر فنکشن کار کې په دې کې به ویلیو ورکړې، نو دا ویلیو بیا اتومات دلته راځي په دې کې سټور کېږي. تاسو سره خبره باندې پوه شوې؟ نو اوس ګورئ که زه چېرته راشم او دا لرې کړم دې ځای نه او دا بېرته چک کړم انکمنټ کړم، دا کاونټر خو دې ځای نه ختم شي ځکه کاونټر موږ سره دلته ډیفاین دی. او دلته راشم ورته وایم چې موږ ته څه وښیه، نو زه ورته وایم چې په دې کې موږ سره کاونټر وښیه. او دلته وایم چې کله زه کلیک کوم نو لیکم چې آن کلیک، چې کله ما کلیک وکړو نو ته موږ سره هینډل کلیک کار کا. اوس ګوره که چېرې زه راشم بای ډیفالټ څه موجود دی 15 موجود دی. اوس که دلته زه یو اچوم څو موجود دی یو موجود، که زه دوه اچوم څو موجود دی یو موجود. اوس زه وایم چې په دې بټن کلیک کوم دا باید اپډیټ شي. نو بیا څه وایم چې کله ما په دې کلیک بیا نه وایي چې کاونټر انکریمنټ کا، بیا ورته وایي کوم فنکشن کار کوو اپډیټ کاونټر کار کوو. په دې کې څو ته لیکو چې دا کاونټر به راوالي او دې سره به یو بېرته ور جمع کړي. اوس که چېرې زه راشم او کلیک کوم نو موږ سره کار نه کوي. څه وایي اساینمنټ ټو کانسټنټ ویریبل، اساینمنټ ټو کانسټنټ ویریبل. نو زه راځم د دې کانسټنټ څه لیکم لیټ لیکم. اوس که چېرې زه راشم او کلیک کړم صفحه یو ځل ریلوډ کړم دلته ګورئ موږ سره انکریمنټینګ کېږي که نه، فکر هم دی. نو اوس څه کېږي، اوس چې کله تاسو انکریمنټینګ کوئ ډېر سمپل او ساده لاجک دی. دا یوز سټیټ کې تاسو سره دوه شیان موجود دي، یو ویریبل دی بل د دې ویریبل د اپډیټ کولو فنکشن دی. دلته بای ډیفالټ چې څه اچوې دا به د انیشیل ویلیو وي. بیا چې کله ته دې ویریبل کې ویلیو اپډیټ کړې ته به د دې فنکشن نه استفاده کوې. دا فنکشن چې ته هر چېرته کار کې په دې کې ویلیو ورواچې دا به اتومات راځي په دې کاونټر کې به څه کېږي سټور کېږي. نو دلته موږ ورته وایو چې کله زه په دې کلیک کوم ته به دا فنکشن کار کوي او په دې کې به یو څه کړي انکریمنټ به کړي. نو چې کله زه هم په دې کلیک کوم نو دا موږ سره څه کوي یو ویلیو موږ سره انکریمنټ کوي. او دلته چې کوم انکریمنټینګ تاسو کوئ لکه اوس ما ډایرکټ کړی که نه، تاسو داسې هم کولی شئ چې یو کال بیک فنکشن والے او په دې کې ورته څه وکړه دا یو په دې کې انکریمنټ کړه دې رقم ته. اوس هم که زه راشم کلیک کړم نو ګوره موږ سره کار کوي. او اصلي طریقه هم کومه یوه ده دا طریقه ده. تاسو چې کله په دې کې ویلیو اپډیټ کوئ نو څه نه به استفاده کوئ چې په دې کې به تاسو یو کال بیک فنکشن اخلئ او بیا په دې کې دننه تاسو ویلیو اپډیټ کوئ. زما په خبره پوه شوئ؟ نو دا موږ سره څه دی یوز سټیټ دی. اوس هر چېرته هر کله چې ستاسو په ریاکټ کې ضرورت و چې ویریبل کې په یو کلک په یو هوور په یو چینج باندې ویلیو اپډیټ کوئ نو ډایرکټ یې نشئ کولی، تاسو به یوز سټیټ نه استفاده کوئ. څنګه به استفاده کوئ یوز سټیټ به تاسو راوړئ دلته به تاسو دلته ویلیو ور واچوئ او بس دلته به تاسو سره ویلیو څه کېږي اپډیټ کېږي.